دا کلاش کې یو میوزیم دی هغه تاسو مونږ راجو او دا چې کلاش د خلکو سونه ثقافت دی او دا غیر رسم او رواج دی هغه ټول په دې کې دوی دا کړی دی زوړ ثقافت ته د دې چې کم زاړه سامان دی هغه ټول سره خبراتی دی دا 200 کال زوړ لالټین دی Now look. Oh my god. That whole 200 saal purana hai. Dobre. دا سرمانو چې جینې دي کې به دي فروټ یک دی وځي لو خو ته وګورې اوس په پخ اخر دي دا وګورې دا خامته واړې وي او دا غې کپړې دي